de Arev Şehit Gham Nalmandi Mira Jashan Yelmandi ci yushandar jwand yetir ko Riyasat kho pa qatilun mehraban dai ci de muj de tehrik malgariya de tul watan khalq ke shahid ko khol bata ka kala mira khala tayuri mukamala kadala biau de mir de shahidun pur ho wo winiste ci sarange u khas shi har chok ci de mir de shahidun pashadat se mulawisti Rauș Karashi! O răsus ki o hal vă vă iei! Dijă o hal vă vă iei! He țuc păt ne di! Mijă păt te în dechpăle șeidu ne de vine sara de o fai ne uchi! Da se capzaie tu! Har tărăp te cik posti ne di! Har tărăp te jasusun di! Har tărăp te sari musti! Sardar are văzir jvânt ce kimba de muzahmat șvândvă! ډېره په تفصیل سره خبره وشبه دی ملي شهید سردار عارف وزیر په ژوند باندې یقینا ژوند یې وقف کړی و په داسې وختونه کښې چې پوه خلک دا خبره خوروله چې عقل دا دی چې ځون ته رزي وګټه عقل دا دی چې د ځون خبره وکړه په داسې وختونه کښې چې خلک په ځون نه ولیا د دې قومو د وطن خدمات کوو خبره یې کوله مزاحمت یې کولو دا داسې وختونه وي چې د قوم وطن نوم واخیستل ه ډېر مشکل وي په دا خومره باندې دشمن ډېر زورور و دشمن یو نه مختلف شکلونه وي دا هر شکل په دا خوره د دیګي وطن نه اوس کمزوری کوو د داره ډېرې دشمنې په منځ شي د خپلې خوورې خدمات کول دیګي ته مزاحمت یي ځکه میر یي چې د سردار عارف وزیر ژوند چې کوم وه د مزاحمت ژوند و محترمې مسلسل جد و جهد یې کوو داسې نه دي شوي چې عارف درې میاشتې په اوړه کښې وو بیا دوه کوله بل دوی ته تللی ورځي یې ګوټو مسلسل یې په دا خومره باندې د دغې خومرې خدمات کوو او بیا په دا خومره کښې د هر مظلوم ملګری وو دولته د ظلمونې ملګري ډېر زورور خلک تی د مظلومې ملګری تش داسې څیره ګریوان خلک وي دا هغه عارف وو چې د وڼو د خلکې د امازي وزیر اجتماعي شکل یې په نورې خلینې قبیلې او قومینه کښې شلی پیش کوو چې کله دولته د مسجد په خوبره اپریشن شری وو زه په یقین سره درته چې په ټول نه زیات خدمات دی وي چې کله د بر وطن خلک دا خوره ته د مظلومیت په شکل سرونه و په ټول نه زیات خدمات کېدوي چې کله په دا خوره د دمتوڼي او د امازي
یعنی سلیمان خیل دی آمازی دی خپل منزی جگر کشش نکدل دا سڑای دی سولایو شکل و دیگه دی پا مان چه دی جوڑ کششی نکول دیگه خوره دی هر هیگی چا سر ملگر دیاوا چا دی ظالم ملگر اینو نموترم داد دو جوند و دیگه جوند چه مزاحمت و دا مزاحمت تکوه مزاحمت د جیل پر شکل شرطو مزاحمت د تشدد پر شکل شرطو مزاحمت د فایار پر شکل شرطو مزاحمت په نور شکل نقشه وو یعنی پنټ خلکو وو د هر سړي په کیسه او چار کېدلا چې ده په دا سرکار شي چا چار کوله بیا ورکاوټ وو په مختلف شکل نقشه مزاحمت وو او تر اخره پره چې داسې ټیم و لکه بالکل دا ویز ټیم چې دی چې ازان ته د ماشوم کام ټیم کوتې وو فرا دولته نو سوې مبخر سره دولته په دیګي ځایم شې آخري وخت یې چې شهادت ورکو دی د خپلې خبرې نه اوښتی نه وو دای په هغه خپل افغاني فکر باندې ویلوړ وو ژوند یې منظم ژوند کوو وته یک یو ورنشه سای څو سروش ولای چې دغه ته تنظیم یو فیصله کړی وي د غوښه کړی وي تنظیم مول ژوند یې کوو منظم ژوند یې کوو قومي ژوند یې کوو تنظیمي ژوند یې کوو خو دای چا شهید کو هر چا ته شهید کو د پاکستان د ادارې او د فوج نه هغه لرې خلک نه وو دا د هغې د ایمانه بغیر نشول کېدلی د هغه د ایمانه بغیر په دا خوره باندې څوک هیڅ نشي کولی داسې شکلینې جوړ کړي دي داسې قبضه یې دو هر طرف ته چیک پوسټونه دي هر طرف ته جاسوسون دي هر طرف ته سړي نوستي نو لهذا دا ریاست دوی د دغه چې د دغه خلک د دغه قومي خدمتګار ونزوي دا یې هر خدمتګار ویژني تو خوروي تو ذلیلوي ته چې کله خپل تکړه نماینده نه لرې وره ته بیا ته ته نور هټ ټیټ وي زه اکثر ورته یې د سکولینې خبره خلک وي چې سکولینه په وزیرستان څخه نه خلوصیږي بیټکۍ ځینې جوړې دي لیادو یا دادو زه دغه هسې یو مثال در کوم دا مې په بل انداز وکړه دا کیسه چې دا اکثر یې ملکون صاحبون ته ورکړي دي دغه پورې نه دي ورچې ورته دی تعلیم خلک ته پې ورکول غوړي ملک پې فلک میل کړي هغه ملک بیا تو خبره کړای شي دا دای په ډارې چې نکارې مې د سکول مې صاحبو درې وي لهذا چې کله هم د تو د ریاست سره خبره روشي دای د ریاست د طرفه روان وي سړیا ته خو د مو سړی وي تو ده ته کلکه کیسه ورکړله داسې په دا خوبره باندې هر اووز د بلیک میل کړی دی خو چې څوک نه بلیک میل کېږي هغه ته بیا مشکلات دي هغه ته بیا زلالتینه دي بیا هغه په لیار سره کوټیاں دي خوبره د میر دو وطن د میر دی د پاجواغ د توره ته یو انچ منځکه هم نشته دی اختیار یې د ده دی دا دا ناراودو د دغه پر خلاف په جدوجهد سي په مزاحمت سي اره شهید شو دای د میر قومي شهید دی ملي شهید دی د ده ژوند د میر د پوره یو رڼوي دو اره شهید هغه تخم دی چې پروت خو په وڼه کښه دی خو ونه یې څوک په یو دو یو څوک په بل دوی شي کېږي پیټي کېږي هغې فکر ولا هغې رنګ ولا دګي شکل ولا هغه فکر دی نو محترمه تعریف شهید دوی زمورې غټه چې زبینا غاوي په میش باندې حق یې جوړه دو یو دا چې د کوم فکر د پورا کوم مقصد د پورا کوم نظریه خوراوله د پورا چې ته ژوند کړای وو مزاحمت یې کړای وو او شهادت یې ورکړای وو چ اغا اغا نظریا پاغه ترتون د وسط لشی چ اغا نظریا سیوتا شی او دوام دا
چه ده تا انصاف و غوڑی چه ده قاتلون تا سازو ملوشی محترم از لش کی پدا خبره کوو میش پل شایدون تا راکا میری شاید ارمان لونی دای که میری شاید عرف دای که ده خڑ کمر دای که ده اوڑا شایدون دی پکیم فکر خوارا ولی ده پورا چه ده میر ملگرتیا کڑی وا ده کیم دشمن ده مخنی ولی ده پورا چه ده میر ملگرتیا کڑی وا چه کیم نظریه جوڑا ولی ده پورا چه کیم ملگرتیا ده میر کڑی وا دای کنه دی خو گواش استای چه اغا فکر هغه نظریه میز نورا خوارا کڑی دو بلکه اغی زاین تم در تا ورسا ولا چه ده ایغی قوتی نه چه ده ده خوبر دشمنی کرلا چه ایغی سوچ هنو چه داو ها دا الفاظ روی دیوی چه ده نمکیم دولتا دی میر جیوار از هن چوٹی ندو کڑیه میر سستی ندو کڑیه میر غفلت ندائی کڑائی میر قط اندخ پل شهیدون دیوین سرا بے وفایی نو کی میر لگیائی حقا فکر نور زیوتاوی نور زیوتاوی چه پکیم بنده ده میجا شهیدون ویده توی شویدی او ده چه ده پوره زیوتاوی ده هیگی مقصد ده پوره زیوتاوی چه ده ده یعنی ده هیگی مقصد ده پورا چه کم ده پورا شهیدون پل شهادت پیش کرده ساری نه پیش کرده نشتا نور مقصدی نه یو مقصد دای ده ده خور خپلواکی دو وچ کلاک اختیار ویده پختانی ویده ده خور هیچ کلاو ده ده خور نه لوا ده بل ساری پدیگی خور اکشی پا مشوره پوری هم خلق خلو ایر خود نویچه مشوره و هنه رو کوی این ضرورت ده بل چانش تره میش پارس پیرایی نو لحظا تا چه یو غطا دشمنی تا یو غط میدون تا ملا تاره یکینام ده ده تیوری ها زلان دیره زه نوی ارسونا نوی وقت خوری تنظیم خوری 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 محنات خوری چوبکولای خوری این انشاءالله لگیایی هغه هغه سیمې هغه هغه کلی هغه هغه بونډې چې په آکشې لیا د میږ نظریه او فکر نه دی جوړ شوی هغه ته هم رڅ پرې د میږ راونی ورسیږي او دا ریاست خو په هغه قاتلون مهربان دی چې د میږ د تحریک ملګري یې د ټول وطن خلک یې شهید کړو خو البته که کله میرا خپله تیوري مکمله کړله بیا او د میر د شهیدونه پور ها ووینستی چې څرنګه وخاص شي هر څوک چې د میر د شهیدونه په شهادت سه ملوث دي دا وښکارا شي یوره سوس کې وحال وویي تیږه وحال وویي هیڅوک پټ نه دي او بیا په هغه رڅ ورته معلومه شي چې انتقام څه شته یي میږ خپل شهیدون بخشي نه چاته هیڅ صورت یې نه بخشي البته د یوه غټ دشمن سره د یو لویه پالیسۍ سره او د سلګینې کولینې د یو مضبوط تسلط سره مخامخ دي د هغې نه چې میرا خپل ځانونه وکوږي د دغې د پوره خوري په چار دو محنت په چار دی تیوري په چار دو بغیر تیوری میر چانسینا نوائی پر کومینا نو لحاظا لکت سرنگی چه عریف خپل جوان چن نا غفلت نکو و سستی نکوولا راست دی میر یو ملگرائی ها نا سستی کی نو غفلت کی و پوتش بل سراج خبر اوکڑا چه سباک کی نو ویلائی سباق ویل و نویل داو دوما خبروی و دا خور چک میندی داو اوال خبروی دا ده دغ خور عاشقون دی و دغ بنده عمری را عمری نا پشتانه ساری نویر کردی دی این انشالله داو بیا هوی و البتا میار و یوارد بدل شی دا چه موده وطن خبره کولا وی والل کدای چه دا میار بیدا شی چه ده وطن منی قبضه کولا هم ویو خو تیوری خوری محنات دا دیر زوری دای او داو میرا جاری سوتی ده عرف شهید
lamnul mandii mira, jasanul mandii cei ușandar jandie tirco, yo piavora jandie tirco, catucula hawa, catureze hawa, catucelte hawa, pada khubra bunde, divas mari gunde jand tirco, aga jandu tacave, ce ne covi minașta pase, ne de vatan xidmatșta pase, da se xudulata, der insanun ha, der bedai mazunavar ha, nu pui dusi omlesi. Jvandie ca zirka, eu șandar jvandie tirka. Mur khalqta, dhikpale shahidun gham mazi, mi shahidun piavadai khalqo, mi jajashan mazi. Yakinan, yakinan ce kamaya nishi pira kadalai. Darif shahid gunde salai, mi shtana mela viji. Eu lahza ho, masna ce mi jde pashadat khasuli, hafai, preshani, cu jvandie tarang tirka. Ai miște afașul de habaradu. Mișnă nu ho! Mișnă de șahidune! Pasarina bunde! De dunia o mahta stărge ce ghidi! Ce văd de catal! De mișnă de liare malgari! Ce sari e mut șo! Putit e nășo! Da de mișnă de șahidune! Așa de tine mi! Ce nân dișman păcăr ki! Ce ca sari mi mut încă de bianu citi! Nu le aza! Dă-i mухașul lera! Dă-i mă bud lera-l mașum runuș dișo! Zaka zahpal takrir khatma ho kani monan pada rutlin ki alat bun ha dere khabare likal yewe rutlin ka alat ha de mubareze dai rutlin ka alat ha de muzahmat dai to yuva dvere dek shu mish de sardar arif shahid de khad kamar shahidun de unas shahidun chunke da hun to desh pritik chenna sara shavi di yuva mushtarika jalsa iran kavi aga to ho ملګری صرف بل نرڅستای ټول ورډریمی ټول تازه د مختلف سیاسي ګوندونو ګوندینه تنظیمینه ملګری وینو دا تنظیمینه وی ظاهره خبره دو انسان یو رښتای وی د تنظیم سره خو د میله توس په ورګری کې هیڅ شک نشته بالکل وری نه ای په یو توي بندو د توس سره میش درجه میش سره توس درجه استای هغه ته وها ټول ورډریمی ډیر مننه سراج څو پروګرام کړای دی دی خیرات یې کړای دی دی عارف شهید په والا سره دی هر کول کوي هغه ته هم ټول ته دعوت در کړای دی موته ول چې خامخا ټول ته ویا چې ټول دې می سره په دې خیرات سره شریک کیږي زه په اخر شي سراج نوستای دې ټول قرآن ته دې څومره قرآن دې تر بچو نه پورا ټول ته داغه خبره کوي چې یقینا د دمره غټ غم توسې ځون په کې ساکشه نه دی وړای میز دې پورا وړای دی بلای دا توس نور ده فهمنه وسوتی او اینی سره دا قرباني او میز ټول ور کوي او هر پښتون یې ور کوي امید دې سره یې ډیره مننه خوشاله شي